نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما. په ملک آدم خان باندې فشار و چې باید د کاریګرو اجرت ورکړي. هغه مجبور شو چې د کیندنو په ترڅ کې کوم تاریخي آثار چې لاسته ورغلي وو هغه خرڅ کړي. خوا خوا ماجبینا چینی ته تللې او ډېره خوشحاله ده. دا چې څه ته خوشحاله ده له خپلې خولې واورئ. ګلالۍ خورې ماجبینې ښه شو چې تم چینی ته راغلې. زه یوازې وم، ستړې مشې خورې. ته ستړې مشې، ښه ده شي، راځه کینه، ولې درېدلې؟ ښه ده، خو دې منګي راوړي دي. څه مې کړي وای، په کور کې اوبه کمې وې. ما ویل چې په یوه پیره کې لږې ډېرې اوبه یوسم. ښه دې وکړل، خو چې اوبه دې نه وې ما ته به دې ویلي وای چې درته پوره کړې مې وای. ته خو پوهېږې چې زه خپل کار په خپله کوم. بلا دا چې چینې ته راتګ او د رڼو اوبو بهېدا ته مې کتل ډېر خوښېږي. ته ښه وایې، چینې ته راتګ دې ته هم ښه دی چې یو بل سره ووینو. دواړه منګي دې ډک دي که څنګه؟ هغه مې ستا له راتګه مخکې ډک کړ. خو دا یو بل دا دې اوس ډک شو. خو بیا جام دې ماته راکړه. ها وای خله، ایمانداره شي خورې، نن جام رانه هېر شو. کته دې ته نه وای، بیا خو اړوم چې منګی په لاسو ډک کړم. ټوله ورځ به مې همدلته تېره شوې وه. ماجه بینې، نن ته خوشحاله وینم. ته رښتیا وایې، ډېره خوشحاله یم. ووایه چې څه ته خوشحاله یې. ناظر ته مې زړه ښه دی، که خدای کول بیا به یو څو موده په کار کې بوخت وي. ها چېرته ورته پیدا شوې؟ ستا خاوند سرور ته د خدای پاک ښه ورځ ورکړي، هغه ورته د یو کار ویلي. ها ها، لکه چې د کوی د واو له کار ناظر ته سپارله. هو، ناظر هم ورته سخت خوشحاله و، داسې خوشحاله چې په جامو کې نه ځایېده. خدای خبر، هغه ځمکه چې سرور پکې ژوره څا کیندي اوبه به راوځي او که نه. هغه ځای ډېر په لوړه دی. ولې به نه راوځي؟ دا خو یې ډېر ښه فکر کړی. د خدای عالم ځمکه یې شاړه پرته ده، که لوړ هم ده د کوهي سره به که خدای کول ټوله شنه شي. دا څو کاله بیخي وچکالي ده، غوړونه او ویالې وچې شوي. څو تنو نورو کلیوالو هم کویان وهلي. دا څو کلونه د هماغه کویانو له برکته یې ځمکې داسې حاصلات کوي چې ته به وایې د سپینو او سرو زرو لو کوي. د ناظر کار ته زم خوشحاله کېږم. یوه مړۍ حلال رزق کور ته در وړي. هیڅوک د خدای نه بیکاره کوي. بیکاري خو سوچ پاک مرض دی. ګلالۍ خورې، ناظر چې بیکاره وي داسې عجیبه کارونه کوي چې هم ځان ته سرخوږی او جنجالونه پیدا کوي او هم ماته. دې کار ته یې له هغه نه زه زیاته خوشحاله یم. ملایې راته ستړې کړه، چې څومره یې جارو کوم هغومره نورې راتویږي. ګلبکۍ، دا دې څه ګرد جوړ کړی دی؟ غفاره ستړی مشې. خیر ویسې؟ ګرد مې نه دی جوړ کړی، زینبا په زانګو کې خوب یوړه. ما هم جارو راواخیسته چې دا وچې پاڼې را جارو کړم، خو چې څومره یې جارو کوم هومره نورې له ونو راتویږي. په مني کې همدا حال وي نه به دې جارو کولې. یو څو ورځې چې ورته وګورې ښه به وي، ټولې پاڼې به راورېژېږي، هله یې بیا جارو کړه. انګړ چې سوتره نه وي زړه مې ورته په تنګ وي، وچې پاڼې په بوټانو او سابلویو پورې نښلي. دومره دې چې سوتره ویلی خوښېږي، خدای دې وس درکړي چې یو ځلې سهار او یو ځلې ماښام جارو کړي، بیا نو دې خلق ورته مه تنګوه. ها دا کڅوړه در واخله. رایکه، څه شی دې راوړي دي؟ له ما یې ولې پوښتې؟ خپله یې وګوره. دا خو دې زینبې ته لکه چې جامې راوړي دي. دا مې راوړي چې نورې تنګې تروشې جامې ور وانه غوندې. صبر چې زه وګورم. دا دې څه شی راوړي؟ ولې لکه چې خوښې دې نه شوې؟ ته زما خوښه او ناخوښه پرېږده، لکه چې غلط شوی.
خپل کسوړه دی پریخي او د کومبل چا د جامو کسوړه دی راوړی دا لیونه خو نه مچ غلطیګم دا خو د جنکیو جامې نه دی دی هلکانو دی هم دا د زینبې ته خوښې کړي دي بیرته یې دکاندار ته ور وړه او یو جوړه ګلالۍ د جنکو جامې ورته راوړه بس همدا مې ورته خوښې کړي دي بیرته یې نه ور وړمه ور وایې غونده ستا لکه چې لور نه خوښېږي خیر دی صبر وکړه خدای به مونږ ته هم زوی راکړي چې دا بیرته دکاندار ته نه وړې کومه خبره نه ده په نیک شګومۍ به یې وساتم زینبې ته یو جوړه نورې راوړه پیسې خو راباندې نه دي ډېرې شوي چې نورې به راوړم غفاره که دا ورته واغوندم خلکو ته به نادیده ښکاره شو که نادیده ښکاره کېږو که بل څه دا مې شوق ده چې زینبه دې بچګانه جامې واغوندي نور نو دا خبر راسره مه شاربه دا څنګه شوق دی چې تا ته پیدا شوی هېڅ دلیل نه لري ګلبکۍ زړه مې همداسې غواړي د زړه دې مه منه د عقل دې ومنه دا ښه کار نه دی اغوندې ور وایې غونده که نه یې وراغوندې هماغه لنډې او تنګې ور واغونده نور نو ما ته شکایت مه کوه چې زینبه جامې نه لري یا یې جامې تنګې دي چې دا څوک راته غږونه کوي لکه چې ناظر دی سرور خانه غږ بیا وي لږد له مخې ناظر ګل ته انځر ګل یو ناظره د نن راشه دلته یم شکر دی چې غږ دې وکړ زما خو دې په چوغو چوغو ستونی کښېنم نو ستړی مشي خیر اوسې خان صاحب خیریت خو به وي څنګه دې له بهره چیغې راوهلې تا ته دې وشي اول دې جیب ته لاس کړه او د پیسو بنډل ته وباسه د پیسو بنډل څه شي ته راوباسه ولې ما ته شیرینې نه راکوي له خیره سره د څه شي شیرینې هسې مې طبیعت مه خرابوه که کومه خبره درسره نه وي نو غلی شه چې زه راډیو اورم تا ته دې وشي زیری مې در باندې او راغاړې وزه ناظرګل دې په دواړو مخونو ښکل کړه زړه دې راته خولې ته راوس ناظره زر خبره وکړه څه شوي چې خوله دې نه راټولېږي د برمې دپاره مې درته کس پیدا کړې له خیره سره له دې نه هم بل غټ زیره شته آفرین آفرین دا خو دې ډېر غټ کار وکړه دغسې چې زه درته هر کار ښیم سم او په وخت یې کوه نو خوشحاله به یم در نه تا ته دې ویل شي اول دې ناظرګل په شیرینۍ خوشحاله کړه وبه شي ستا شیرینۍ په ما شوه زه خو چېرته نه تښتم تا ته دې ویلشي خفه کېږه رانه به خو نن سبا په هېچا باور نشته ښه نو ستا اوس په ما دومره باور نشته لید له مخې سرور خانه باور مې در باندې شته خو که دستي جې ته لاس کې شیرینی راکې نو زړه به مې ولګي صبر دا د شیرینی نور څه غواړې چې داسې شیرینۍ انې راکوې خان صاحب نو ډېر زیر یې به در باندې وکړم له خیره سره اوس زم چې په دې پیسو باندې عبدالقادر خان ته پاپړ او خواږه واخلم لاړ به شي ته کښېنه او ما پوه کړه چې څنګه کس دې پیدا کړی دی او څنګه خبرې دې ورسره کړې تا ته دې ویل شي داسې کس مې درته پیدا کړی چې د ایماندارۍ پې ختمه ده وایم لور دې له مخې داسې کار به درته کوي لکه خپل ځان ته چې کوي او د نورو به ارزان هم درته کوي وایم په دې خبره دې ډېر خوشحاله کړم کله راځي چې کار شروع کړي له خیره سبا به یې له خیره سره په خپلو سترګو وګورې د کار سړی ناظره سبا چې له خیره سره سړی راغی نو ځای به ورته په ګوته کړو چې کار شروع کړي تا ته دې ویل شي له برمې نه نوره ستا بلا هم خلاصه ده ناظرګل دې پوه شه او برمه دې او دبار بن کرم د سنگال گلونا چی باغ می جوڑ شیران یو سی سیلا بنا او دبار بن کرم د سنگال سلام علیکم نسیم میرا بانا خد سات تیر دیکھا مزی دی وکڑی مزی وعلیکم سلام وعلیکم سلام ستڑی مشبادارا اس راز راز مزه لکم شوی اس زان خوشاله خیر یوسه اول می پدی پوی کلا سبا مهربانه چه څنګه ای کورته قراری ده
معلم سبا و کریم خدی شکر ده ده الله رحم ده وای کنه تخبره چنگه باداره خیم سبا مهربانه خو تا تا چی گورم سلو بیدر تا بدیگی ولی او شاگرد نیلیسی چه لاستی پریس پکوی شاگرد مشته ده خونن ندر اغله کوئی چی پا منده در تا چای را برابر کم نه نه خپل زیده چه نچ کم دکان می هم داسی پریخه بیر تا پا منده زان رسو اوست می پده پوی که چه چنگ را چه کار شوی که رختی را ما نوائی سایم میرا مانا را غلیم چه او پختنه در نوکم میرا بانی وکا تا چش پختنه اگه تا با یه وقت پا خپل لاز جور شوی بوتان ولایت تلیگل ما ویل چې اوس دې ماغه کس سره لیندین شته و که نه خ نه نه هغه لیندین اوس ختم شوی دی باداره ولې ختم شوی صاحب مهربانه د هغه سره خو ستا ښه کار جوړو بس پوښتنه یې مه کوه هغه کس هم سړی نه و نسیم دومره نازوانه نه دی چې غلط انسان سره به کاروبار کوي لکه چې ګنکړه پیدر سره کوه لکه څنګه صاحب مهربانه نه نه دا خبره نه وه خو بس خوند یې رانه که هغه سړی د تاریخي آثارو قاچاقبر و او نور کارونه هم زما په طبیعت برابر نه و ځکه مې ورسره کیسه ختمه کړه زه ښه دې کړې صاحب مهربانه دا راته ووایه چې شمیره یې در سره شته که نه د جلال قاچاقبر شمیره ښایي هو دم دش به رمی پکار ده سیب میرا بانا اوش میره را سرشته ده خو چه کار ده ور سرو با داره آسی لکار می ور سرو تیوش میره را که زدی بیا پیوم نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما ګلمکۍ د هلکانو د جامو په لیدو خپه شوه چې ولې غفار د دوی کمکۍ لور ته د جینکو جامې نه دي راوړي غفار وویل چې هیله لري لور یې د هلکانو جامې واغوندي له بلې خوا پردل په ټیلیفون کې ملک ادم خان ته یو زیری وایي چا زنگ وهلی خدای دې وکړي چې خیر وي ته صبر چې زه یې وکېږم سلام علیکم وعلیکم سلام ستړی مه شې ملک صاحب ته ستړی مه شې څوک یې لږ پس راتېر شه ومې نه پېژندې پورتل یې مه پورتل ما ولې نه پېژنې ادم خانه مهربانه دا ته یې پورتله په تلیفون کې دې غږ بیخي بل ډول راته ښکاره شو ځکه مې ونه پېژندې کنې تا به څوک نه پېژني زورور ښه څنګه یې ملک صاحب ادم خانه په کور کې کراري ده شکر دی شکر دی د خدای فضل دی ته څنګه یې زه هم ښه یم شکر دی بیخي پسې ورک شوی زورور لږ پس راتېر شه ما خو د لارې ته سترګې نیولې دي چې څه وخت به غږ راکوې رانه هېر دی صاحب مهربانه چې ورکم دا هم ستا لپاره ورکم له خلکو مې پوښتنې کولې تا څه وایې پردله لکه چې کومه ښه خبره دې راوړې ده که زیری وي نو څه ته ګورې زر یې ووایه که نه ویم زیری وبوله یو نفر مې پیدا کړی دی څوک دی جلال نومېږي د تاریخي آثارو قاچاقبر دی خبرې به م ورسره کړي دي څنګه خبره دې ورسره کړي لږ پس راتېر شه دی څه وایي جلال خسره ده ادم خانه مهربانه ما ته له خبرو داسې ښکاري ده چې سودا به وشي دا خو به ډېر ښه وشي خو ته دا خبره راته وکړه چې دای څه وایي دی خو وایي چې یو وار د اثارو عکسونه ګورم نو سې
صاحب مهربانه که سودا کوي د تاریخي آثارو عکسونه دې واخله او را ویې لېږه. ما وویل چې کوم سخت شرط به یاد کړی وي. لږ پس راتېر شه، دا خو ډېره اسانه خبره ده، عکسونه به یې اوس دستي در ولېږم. بېخي سمه ده، چې دی یو ځل عکسونه وګوري نورې خبرې به بیا وروسته کوله. خیر خو جلال سم باوري سړی دی که نه؟ هسه نه چې په عالم کښې مو رسوا کړي. غم مه کوه صاحبه مهربانه، پردل داسې سړی نه دی چې د سودا لپاره به غلط خلک په لاس در کوي. خیر خو احتیاط ښه دی که نه؟ وو احتیاط بالکل ښه دی، خو ما در ته وویل چې بې غمه اوسه، جلال ډېر با تجربه او د خبرې سړی دی. د ما هم دغسې سړي په کار دی. لږ پسرتېر شه چې په دغو کارونو کښې لږ بلد وي. لږ نه، ډېر بلد دی صاحبه مهربانه، د تاریخي آثارو کاروبار داسې ورته معلوم دی لکه د خپل ورغوي کرښې. بس بېخي مې خوښه ده، زه بکسونه در ولېږم، نورې خبرې بیا وروسته سره کوو. خو ما هېر نه کړې ادم خانه مهربانه. نه دې هېروم، تا خو بېخي نه هېروم. لږ پسرتېر شه، هر وخت مو چې سودا وشوه بیا ستا شرني ښه ډبله در کوم. پته دې وویل شي سرور خانه، ډېر تکړه نفر مې پیدا کړی، وایم ډېر زر به پر به ووهي. آفرین نازر، همدغسې ښه ښه کارونه کوه. قربان شمه لورې دې له مخې، زه خو هر وخت ستا په چوپړ کښې حاضر یم، بس مازې غږ را باندې کوه. خیر یوسي، اوس خو بل کار نشته چې درته وسپارم، بس دا خپل کار ته دې پام کوه. دا کار خو مې له سواره نه دی، له خیره سره وایم په پټو سترګو به یې کوم. معلومه به شي چې ته کولی شې او که نه. کوم یې، خو لرې دې له مخې ته به اوس یوه بله خبره راته کوې. کومه خبره؟ بعدې ورځ دې راته ونه وینې چې دلته د څه دپاره برمه وهې. راته دې شي اوس خو به خامخره ده وایې. ولې داسې ټینګې ناظره؟ ټینګ نه یم له خیره سره، سوال مې کړی اوس به یې راته حل کوي. زړه مې دی چې دا ځمکه آباده کړم او کښت پکې وکړم، اوس دې سر خلاص شو. لورې دې له مخې ته په دې ځمکه باندې کښت کوې؟ هو. دې وشي بېخي درته حیران یم سرور خانه. ولې ولې حیران یې؟ حیران خو ځکه یم چې د برمې وهلو ته دې هېڅ ضرورت نه و. لرې دې له مخې ولې د ویالې اوبو باندې ځمکه نه اوبه کوې؟ څه درته ووایم ناظره. وی خان دی ولې؟ تا دې خدای پوه. دا به دې وشي لکه چې زما په سوال کښې بند شوې چې داسې خبرې کوې. په سوال کښې دې نه یم بند شوی، خندا یې راوسته. خندا یې ولې دروسته؟ ما خو د خندا خبره نه ده کړې له خیره سره. برمه مې ځکه ووهلې چې دا ځمکه هسکه ده، دې ویالې اوبه نه شي ورختلی، اوس پوه شوې؟ ګني زه هم لیونی نه وم چې خوشې مې پیسې مصرفولې. وایم سرور خانه ډېر هوښیار سړی، لورې دې له مخې هغو خبرو ته دې پام وي چې دې هېچا نه وي ورته پام. دا خو دومره سخته خبره نه وه، هر څوک پرې پوهېږي. خو زه نه پوهېدمه، که پرې پوهېدی نو له تا نه به مې پوښتنه نه کوله. لږ دې له مازغو نه کار اخله ناظره، ته هېچې ته فکر نه کوې، ګرده ورځ په جنجالونو سرې. بله پوښتنه راته پیدا شوه. څه ووایه که نه؟ ستا د ځمکو خو کمی نه شته، تا ته دې ویل شي نو دا شاړه ځمکه دې څه کوله چې آباده وي؟ چې شاړه پرته وي نو ولې آبادې نه کړم؟ لرې دې له مخې ته م ښه وایې، خو دې ته سوچ وړی یم چې د ویالې اوبه هېڅ ورته راپورته کېږي نه. نه اوس مجبور یم چې برمه ووهم او د سولاره په برق له ځمکې اوبه راوکاږم. لږ په سره تېر شه، موبایل ټلیفون خو مې واخېست، باید د دې د لګولو په چلم پوه شم، له چا نه زده کړم چې څه ډول دا لګول کېږي، څه ډول چلنېږي. ملک صاحب ستړی مه شې. سمیع الله ته هم ستړی مه شې. دا په لاس کښې دې چې شي کوتی دی؟ همدا لږ د مخه مې د ټلیفونو له دوکان نه دغه موبایل واخېست. تېره ښکاره که چې زه یې وګورم. واخله دغه دی. دا لږ پس راتېر شه، وایي ګوره چې دوکه کړی خو نه یم. دا یم بیل دی، تا
پیسې خو یې ښې ډېرې رانه واخېستې. مبارک مبارک، دا خو دې ډېر ښایسته ټلیفون اخیستی دی. له خیره سره ترې کار واخلئ او زوړ یې کې. دادا بیا یې په بل کې لیکلې ده. دا ووایه چې تېر ایستلی یم که څه؟ نه نه، تا څوک تېر ایستلی شي ملک صاحب؟ په ډېره مناسبه بیه یې درکړی. که ما اخیستی دومره ارزانه مې نه شوی اخیستی. یاره ډېر چلاکه بنیادم یې سمی وله، د ډار دپاره مې داسې وایې. نه رښتیا درته وایم. ټلیفون دې واخله. راکه له دې وروسته که خیر وي خپل تصویرونه به پکې باسي او ملګرو ته به دې ورلېږې. او رښتیا دې کې سندرې هم اورېدل کېږي. د تا پخوانۍ سندرې خوښې دي او که اوسنۍ؟ نه مې پخوانۍ خوښې دي او نه اوسنۍ. سندرو اورېدو ته مې نه دی اخیستی، لږ پس را تېر شه. آخر ما لږ سړی یم، یو نیم بل کار به پې کوم. نو دا دې یوازې دې ته اخیستی چې د خپلوانو شمېرو ته پې زنګ ووایه؟ زنګ وهلو ته وړوکی ټلیفون را سره شته، د هغې چل رسده دی، اسانه کار ترې اخیستل کېږي. ملک صاحب که یوه پوښتنه وکړم خفه کېږي خو به نه؟ لږ پس را تېر شه، په پوښتنه څوک خفه شوي چې زه دې خفه شم؟ ما ویل چې د موبایل د کارولو چل دې زده کړی که څه؟ یاره سمی الله، د موږ د ځوانۍ په وخت کې دا شیان چاله په خوب کې هم نه وو لیدلي. لږ پس را تېر شه، د اوسنۍ زمانې شیانو په چلونو ستا غوندې ځوانان ښه پوهېږي. چې رښتیا یې درته ووایم زه هم دومره ډېر پرې نه پوهېږم. زما خپله هم وړوکی ټلیفون دی، یوازې شمېرو ته پرې زنګ وهل کېږي، نه کامره لري او نه هم سندرې پکې اورېدل کېږي. ځان نه بلده ما نیسه سمی الله، لږ پس را تېر شه، د ګلخان لالا سره دی. خو یو څه چې عین دوه دا زما نه هم غټ ټلیفونونه په لاس کې وي. وو هغه ځینې شیان پکې راښودلی دي. چې درښودلی دي بیا خو دومره ما ته رازده که چې عکسونه پکې څنګه اخیستل کېږي. څه وایې؟ زموږ نه مخکې چیناکې په اوبو پسې څوک راغلی وه او که نه؟ نه ګمان مې نه شي چې راغلی دې وي. زه خو چې راغلی یم څوک مې نه دي لیدلي. د چینې اوبه خړې دي که څه؟ اول سر کې لږې اوبه وې، خړې نه وې، خو چې ما جام ور ښکته که اوس نه خړې شوې. اوبه مه خړوه چې زه یې څښاک ته وړم. زه هم څښاک ته وړم، جامې مې دلته خو یې نه وړم. دومره اوبه په چینه کې له کومه شوې چې څوک د جامې پې ومینځي؟ همداسې ده، دې ورځو کې اوبه یې بیخي کمې شوې دي. په خبره مې دې لکه چې ستا چورت ور خراب که. د څه شي چورت؟ ماښام له بنیادم سره چورتونه او فکرونه ملګري دي. زه د شکر هېڅ شي کې چورت نه وهم. بیا خو ډېره نیکبخته یې. هله زر کوه منګی دې ډک که، چې بیا زه مې په خپل منګی ډکوم. لا تر اوسه مې منګی نیمایي ته هم نه دی رسېدلی. دا څه وایې؟ رښتیا درته وایم، منګی کې به دې کوم ځای درد شوی وي او یا خو چېرته پکې سوری نه وي. ته یې له خولې اوبه ور اچوي او هغه به بېرته ترې راوځي. نه منګی مې روغ جوړ دی. ولې خاندې؟ د خندا خبره خو مې نه ده کړې. عقلې خفه کېږم، دې ته خندا راغله چې منګی دې روغ جوړ دی نو ولې نه ډکېږي؟ خانده مه، ته د خیر په غونډۍ ناست یې، ته شي خبرې کوې. راشه نږدې په خپلو سترګو دې وګوره. یوه شېبه دلته کېناستم چې ستړیا مې ووځي. په کور کې مې بیخي ډېر کار کړی. ما وایې چې منګی به بیا وروسته ډک کړم. سمه ده، صبر پاڅېږم. راشه دا دې وګوره. ښه نو اوس ووایه چې زما منګی کې نقصان دی او که اوبه کمې دي. وی دوه ورځې مخکې زه راغلی وم، هلته هم کمې وې، خو نن بیخي په هېڅ حساب دي. راځه که منګی دې ترې ډکېږي ډکې که. له څه شي نه یې ډک کړم، په دې خړو اوبو به څه وکړو؟ وېرېږم چې یو څو ورځې وروسته به دا هم وچې شي. ته ښه وایې عقلې، بې له اوبو نه خو ژوند ډېر سخت دی. پخوا په دې چینه کې داسې ښایسته یخې او رڼې اوبه بهېدلې چې څه وایې، اوس یې ګوره. Thank you.
نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیوی ډراما. د تاریخي آثارو سوداګر له ملک ادم خان نه د آثارو د عکسونو ولېګلو غوښتنه وکړه. خو ادم خان تر دې دمه پرمختللی موبایل ټلیفون چې کمره دې ولري نه درلود. خواخوا ناظر سرور ته زیری راوړی. دا چې څه زیری دی په ډراما کې اورو. کور کې نشته و سرور خانه کور کې دا د درزم لک صبر وکا تا ته دی ویل شي صبر رانه نکېږي کنه ستړی مې شو نظر خیرت خو به وي نږدې د دروازه را ماته کړې وه لرې د له مخې ښه دی چې راووتې که نه دروازه رانه په رښتیا هم نږدې ماته شوې وه خا خبره کوا څنګه داسې خوشحاله یې خبره څه ده شیرینی مې در باندې واوښته له خیره سره او دا ځل به راته سپینه جوړه او تور واسکټ په جانداد استاز باندې ګنډي خوار شه بیا دې څه شي شیرینی غواړې شیرینی خو مې بله ورځ درکړه تا ته دې ویل شي نن در باندې نوی زیری کوم د هر زیری بېله شیرینی وي که نه ته دې اول زیری وکړه چې په شیرینی ارزي او که نه تا ته دی ویشي سرور خانه برمه کامیابه شوه اوبه راووتې اوبه څه اوبه راووتې هو لرې دې له مخې اول پېما خپل مخو لاس ومینځل چې برکت څه شي هسې ټوکې مه کوه دومره زر برمه څنګه ووهل شوه زما خو هېڅ باور نه شي تا ته دی ویل شي که باور دې نه شي نو راځه چې لاس نیولی دې ورولم په خپلو سترګو وګوره ناظر ګل دې داسې برمه کار درته راوسته چې ټول خلک یې کار ته حیران دي دا خو دې رښتیا هم تکړه کس پیدا کړی و چې دومره زر کار یې خلاص کړه لرې دې له مخې اوس وایه چې شیرینی مې در باندې اوړي او که نه بلکل شیرینی دې را باندې واوښته بس جېب ته لاس کړه او شیرینی دې راوباسه چې زه د جانداد استاذ دوکان ته ځان ورسوم شیرینی دې په ما شوه که نه اوس یې مه غواړه کوم بل وخت به یې درکړم تا ته دې ویل شي هسې نه بیا در نه هېره شي او یا پې منکر شي له خیره سره بې غمه اوسه نه میریږي او نه پې منکرېږم ستا شیرینی به خامخا درکوم ښه نو زه هم دې ته راغلی وم چې زیری در باندې وکړم له خیره سره او تا ته دې ویل شي چې په یوه منډه مې ځان رارسولی وم ته د ژوندی ناظره زه ته لاړ شه زه هم د ولسوالۍ بازار ته چکر کېږم د ولسوالۍ بازار ته څه شي ته ځي له خیره سره زه هم چې شمسي بټرۍ او پایپونه واخلم او په شاړه ځمکه اوبه ورسمې کړم تا ته دی ویل شي زه به هم درسره لاړ شم دا ټول شیان خو ته ځان ته نشي راوړی چې د اثر ګل درسره وي نو اوږې به دې پېس پکې وي قربان دې شم لورې رمه ژنې دا مې د پلار دوکان دې راورسېده نو مه درکي تا خو لکه چې ګرمکۍ ده خدای دې خیر کړي چې په لور مې څه نوي شوي څنګه داسې وارخطا راخوشېده څنګه دې راته راډي سترګې نیولې دي غفاره زه یم لکه چې ودې نه پېژندلم ومې پېژندې خو زینب خو به څه نوي شوي شکر دی هېڅ هم پرې نه دي شوي نو چې څه پرې نه دي شوي بیا دې څنګه غېږ کې راخیستې ده او دوکان ته راغلې دوکان ته مې د دې لپاره راوړې چې لږ بسکیټ او د خوراک شیان ورته واخلم ګل مکۍ له ټوکه تېره شه چې حوصله مې نشته زه راته ووایه چې څنګه راغلې زه یو ځای ته ځم زینب مې راوړه چې زما تر راتګه پورې ته تې ساتنه وکړې چې هر چېرته ځې زینب هم درسره یوسه ما ترې څه شته راوړه دا نه شم وړی که نه تا ته مې نه راوړه تې اوس واخله چې ناوخته نه شي چېرته ځې چې زینب له ځان سره نه شي وړی زر زر دې خبره وکړه چې څوک به دې وګوري بده خبره ده چینې ته زه م اوبه راوړم دا خو مې کور کې یوازې نه شوه پرېښودی ځکه مې تا ته راوړه ما ویل چې چېرته ځې اوبه اوس دومره ضرور دي کور کې یو غړپ اوبه هم نشته تا ته اوس څه ووایم زینب دې چې ما ته راوړه همالته به دې ابیدې تور ته سپارلې وه که نه زه دوکانداري وکړمه که زینب غلې کړمه زر یې یوسه
عبدت رور کور کې نو کنه مغه ته مسپارله مجبور شوم چې دلته می راوړله ولی عبدت رور چیرته تللی خدای خبر چې چیرته تللی ته زینب واخله زه په منډه و براوړم او بیرته ورپسې راځم ما زمي مخربه و ګل مکی زری کور ته یوسه خیر دی غفاره لک سات په پام وساته و بم ضرور دی سو کما لتن دی بنمرو او بو تیر ش زر زینب کور ته یوسه خلق را پوری مخنداوه خلق بدر پوری ولی خاندی خپل لور دی ده دا خوسه د شرم او خندا خبره نه ده بس تیر لدی لور نه چې زه درته توایم هغه سي نه کوي خپل یې ساته دا څه ویلی دی چې ما نه دی کړی ما درته ویلی و چې زینب ته د الکانو جامع واغونده چې خدای پاک ورپسې زوی راکی خو تا نه دی وراغوستی په دې به بیا کور کې خبرې وکړو اوس یې ونیسه چې زه اوبو پسې لاړه شم ناوخته کیږي تر څو چې دی ورته د الکانو جامې نه وي وراغوستي هغې کې یې ناخله فتح خانه آدم خانه څه وایې لږ په سرتیر شه ودرېږه راځه درته ولاړ یم ښه ده چې غږ مې په زوره وکړ که نه ته تر ما چابک یې په تا کښېره ناماخته کېدې نه هغسې خو ته تر ما ډېر ځوان یې لږ په سرتیر شه دا ووایه چې چېرته روان یې د ولسوالۍ بازار ته ځم په کور کې سودا تمامه شوې وه ما یې لږ سودا به راوړم لږ په سرتیر شه زه هم په سودا پسې ځم درځه چې ځو سره ملګري به یو راځه اوس خو هسې یم په ډېرو شیانو کې سره ملګري یو درځه نو چې روان شو کله چې له کوره راوتم زړه مې و چې زنګ درته ووهم خو بیا مې ویل چې هر وخت له بازاره راغلم سره وبغږېږو ښه خیر خو خیر دی لږ په سرتیر شه ما وې د کاروبار ته ځه احوال به درکړم څنګه سودا خو به دې نه وي کړې یا خو به دې څوک ورته پیدا کړي نه وي یاره فاتح خانه تر اوسه خو مې کړې نه ده خو داسې راته معلومېږي چې دا سودا به ډېر زر وشي څنګه پر دل د تاریخي اثارو یو قچاقبر په ګوتو راکړی جلال نومېږي له هغې سره به سودا وکړو څومره ښه نو خبره تر کومه ځایه رسېدلې ده سودا کېږي که نه تر اوسه خو لا وخت شته لږ پس راتېر شه خبره مو سره ختمه کړې نه ده نو تا ته څنګه ښکاري وبه شي که نه خامخا به کېږي قچاقبران ما ته معلوم دي په تاریخي اثارو پسې په منډو ګرځي کاشکې وشي جلال پرده ته ویلي چې یو ځل د اثارو عکسونه ګورم بیا به خبرې سره کوو نو عکسونه یې ولیدل که نه نه تر اوسه خو یې نه دي لیدلي لږ پس راتېر شه ما د همدغه لپاره له تا سره مشوره کوله یاره ادم خانه منم دې بلکل د همدغه کارونو استاد یې ته چې زه نور بېغمه یم چې څوک مو تېر ایستلی نه شي نو جلال هم چلا دی چې یو ځل عکسونه خامخا ګورم لږ پس راتېر شه په څو ورځو کې به د دغه سودا غږ واورې نو څه ته ګورې خو عکسونه ور ولېږه چې زر سودا سره وکړو ورلېږم یې خی هو د نن کار سبا ته مه پرېږده په دغو کارونو کې لټیخه نه ده ته دا ټوټه در ونیسه ثمر ګله راکه بس ده که یې نور هم کش کړم نه نه بس ده هلته وګوره جاندار استاده څه کیسه ده تو خو یو وار سړک ته وګوره دای کتلی ده سرور وینې اوهو دا د سولر تختې څه کوي زه هم نه پوهېږم خو بیخي ډېرې بار کړي دي زه دې ته چورت وړم چې چیرته یې وړي یاره زه چې ورته ګورم داسې راته ښکاري چې سرور به د سولرو تجارت شروع کړی وي تا ته سرور د تجارت سړی ښکاري هو ولې نه په دغو ورځو کې خلک د سولر تختې ډېرې اخلي سرور هم دا کار شروع کړی چې ښه ګټه پکې وکړي زما زړه خو یې نه مني سرور تر اوسه داسې کار یې نه دی کړی ګمان نه کوم چې له دې وروسته دې هم وکړي ولې ښې پریمانه ځمکې لري له کښ څخه ډېرې پیسې ګټي نو په تجارت باندې ځان ولې سرګردانه کړي نو دا تختې به څه کوي یاره زه خو وایم چې کور ته به یې وړي هو چې د کاروبار لپاره یې نه دي اخیستي
بیا یې نو خود کور ته وړي، د برق لپاره به یې بسته کوي. توبه خدایه توبه. څه کوې جانداد استاده؟ ته خو نن یوازې په ما پورې خاندې، ما خبره له خولې ایستلې نه وي، ته وخاندې. هسې خاندم، کومه خبره نشته. نه، یوه خبره خو خامخا شته، ګنې داسې په کټ کټ دې را پورې نه خاندل. چې نه مې پرېږدې نو درته وایم ای خان، خو ستا د هغوی خبرو ته سمر ګله. ولې؟ زه کله وایي غږېدلی یم؟ هو، خپلو خبرو ته خو د سړي پام نه وي. نن لکه چې کومه بله کیسه ده، چې داسې خوشحاله یې او په هره دویمه خبره باندې خاندې. بله کیسه نشته. تا ویل چې سرور به دا شمسیان د کور د برق لپاره اخیستی وي، ما همدې ته وخندل. څنګه؟ د کور د برق لپاره خو یوه یا دوه تختې سولرې بس دي، سرور خو تر لاسو هم ډېرې بار کړې وي، یوازې د برق لپاره خو څوک دونه شمسیان نه اخلي. آی بابا، سرور خو پیسه داره سړی دی، زما او تا غوندې خو نه دی، د برق لپاره هم ډېرې سولرې اخلي. یاره، تا به زه در سره ونه منم. ښه نو که ته رښتیا ځان ته استاد وایې، راته ووایه چې سرور دا د څه لپاره اخیستې وي. دا باید نشي ویلی که نه، بیا د استادۍ دعوه ونه کړې. سمه ده، ویلی نشم، خو دومره پوهېږم چې د کور د روښانولو لپاره یې نه دي اخیستي، خامخا یې کوم بل څه ته پکار دي.